زخو انت مرشم خدي نه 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 تا نه نه ملکی گم جمله شی نصب و شبلاش خالق ملی دیسای و بریسی من اگر وی اگستان توی وی تاسو د جلال د زندگی خبر کوی اگر دندو چیش تکوی جلال غریب وی دبل تیپ کوی داوسم بر دبل تیپ کنی وی وی اگر صرف وی جلال ولاغ غریبانانو گل میشتو کنن داغ گل مانه کتلو خب بس دونه میکتل چه سکور دونه کیگی والله کمی دماغ کار کرد. سعی کسانی سکرین ورد از وای مسلمانان. حالا که ملکی رو دیر خوانی او کوگاب شب چی ولی که بس داغ گیم ده دا که او مونگه تی دو دری گیم او گتال گوره خود دینا. خدا و سال نکی کنه خبرتی او بس. وای زب تا تپورت سب کیم زدی دیو. با واتساپ کی بام داره تنه ویدا آسی وای والله که داتا کالامو کی. گوره نه نه وب کیت چی ده خبر او کرد بیا بازست تا سر باس و کمپاری سعیش خوچی می. آغاز تا کسان چه وقت میسج که غیت جواب نور کی. دستی ایساب ده سب راجانی ماده بخه خسته کامنت سوی کی سعیده کد ده آخه آدیو خدا گو کوزو بی داریک ویدیو جورو مسعیده پاره کامنتس ماندی. رو را دلت کیچی ده که. زور توایم پدسی خاموشی که خواخ نتیجه گی خبره که و. دا خود خوشحاله ای خبر ده خبری. ये तो माता पता तो देख उर सीधा ले वाला औरे आगे नहीं हो दो खता दे चिस्सा वो कम दिर्श दिर्श दगा गिफ्ट हो के दिर्श बोलूँ ना ना गिफ्ट ना हो के तीस गिफ्ट ना तीस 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 ना कैसो दादी जलाल भाई खुमाश अल्लाह ज़माऊँ मरज़वेम दे तकरीबन खबरी हाँ कैसा आगा वो तकारीगी आओगे ना خا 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 یا قاری گنا نور دیگه قصی دی نه نو بیا بو علا که سالو گولون ندی علا که تک تاک والا نو تا دا سڑی بچه دیرش گولون ماندی دبلی گی مرگرو دیرش گولون رو علی خلق دو گول دری گول دا گی آقا دا گولی چی دوزر ارشد تا نستی او دیسی سپنا تا او دیسی تا تا دور خبر ندی دبل تیپ خو کوئی گنا خالی تماشی والا نستی خالی تماشا کوی دلتا 2800 ویو خالی تماشا گوی طول لبر تیب شورو گئی طول یار استاسو دا خبر دی اللہ روغ کی خبر زخو دا رب العالمین ندا ارشدا زمون خبر روغ دا معاملی دا بلخوانه دی سید ولی شاہ نوری قصی دا بلخوانه دا حل نکی نو چی روغ دا نو پس پخپولو کی تاسو دا یو بلس چی روغی خبر ختم درم سبیتا بگیر دوار روی مو اوز جلال شا تا کیگی کنا گورا زده تیو خبر کوما خانو چی جلال شا تا کیگی نو بیا خودسی حساب دا بیا تقلار شا آوری بیا چی دیکی نو بیا تقلار شا سب خبر ہو کا بیا تا بلالار اختیار کا سب ناجائی گنا بودائشو بھائی سکیساری بھائی بیا باری سو کالیم نا دوا دا خبر چی دیکن دا بڑی را اگدن راکا گئی پا چوبیس گھنٹی کی دن دا دن دا بستا بلنی گا تو خوا سارا کار نشی گولے چو یہ نرخ نمانی بلوی درانائی تا لخیال لے دے علیکہ میں شنا نگٹی جلال جلال لائے خوال تا دسی ویڈیو گانی وہاں چی کنا بیا خالا کوئی سپنا وقت سر زیادہ ہی کئی سنیشته سنیشته ز دوبای تا درزم پیو نو خالا که جلال بایی بیا دا غم ویڈیو گانی با ما چاو ها بیا خالک ما توی وی سپنا زیادہ ہی کئی نو تو خدا نپری دیکن آغاستان دا غکی آقی بانی دا بلا خوان زور دی حالا که مسلمانان راشی وٹا کوئی دا میچم منگ بیلوی دا و سو گورا دا و سو گورا تستو کسان ناستی داوس صحیح گفتنگو کئی مسلمانانو علاکہ ملگرو اے دیرہ مربانی وست را گیا گفت نیازالی وست را وشتو جلال بھائی سپنا دیر پنو گپ شپ یولا گو سید ولی شاہ زم ازا کے سر سٹورنٹ زم سیدہ سامد اپ ان باکس کی زب جاتا پو حکوم خبر حل دخا خپکی گئی مو سیدہ سیدہ ولی شاہ اتا سی چل کر اتا خبر کڑی ہوگا نو زب منگو سی زو دیرے دا ننی حل کئی سیدہ صحیح در روغا دا او هر سڑے ما تا پا کمنٹ کیلی کیو ایتو سر وادا وکا ودنی کچھ دی یو طرف تا دا خبری پا تولا کی گنا ما خو که خبر وکڑا نو آغا با بیا پا چوبیس گینٹے کی حل انشان دا جلال بای قصہ دی ارانا دا گوارے پیرا در تر گپ نا بارو زخو غیرتی سڑے گورم چا بس پا کور کی مکی نئی نه نه ما خود چی دیتا خبرو که پا چوبیس گینٹو که با دن نه دن نه بیا که دیو زده سی سڑی نگورم چه ما تا با بیاوی تا ٹک ٹاک کوا و تا فن کوا و تا دا کوا صحیح ده صحیح حل دخوا بسیار بسم اللہ زبم امام شم خاز بدل نکاو تڑم یالا کم یو تیاره گئی شو
فیصله کوي والله چې د سپنا له طرفه څه اعتراض نه ماته کنه نو مونږ ته اعتراض نشته ګورې ښه بس سیدا خبره ختمه زه اوکې زه لاړم سلام علیکم خبره به زه چیړم سیدا خو ګورې هسې نه بیا ته وروستې شو ګورې ته خو را نویزدې نه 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 تا ته زه معلوم نه یم د خدای ظالمه مونږ خو پتر پر لګېګوره مونږ چې دی که نه کم کارونه کوو په دې دنیا کې ته خاندې ولې مونږ فلاحي کارونه کوو فلاحي لکه مطلب چې یو چې چا ته مطلب څه مسله که نه هغه مسله حل کوو دا مو غټه مسله ده دا حل کول غواړي دسې ده که نه سپنا هغه وایي او صحیح خبره ده دا به حل کی صحیح شو نو هغه په خپله خوله وایي چې نور نه کېږي زه څه وکړم نو نه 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 زما خو دا زما خو تاسو ته ووایي چې لکه مونږ درته خبره وکړو نو ارشد خانه که ما خو بې وفایي نه ده کړې نه نه ما خو څه نه دي ویلي ما خو خپله پښتو کړې ده چې هغې نه سر ته نه رسول کېږي نو زه څه وکړم نه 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 ما خو تا ته ووایي چې کم سړی سپناجانې نوی اعلان مته کله کې په کار هم دا ده سړی چې دی که نه ځان پته ولګي او هغه په شا شي اوري کم ځېږي کې چې چا ته څه مسله که نه په هغه ځي کې ارشد عزیر جناب دسې ده اوس دا هم غټه مسله ده او دا حل کول غواړي صحیح ده نه وایي که نه نو پوه شوې که نه نه وایي نه ه کوي نه نه کوي بس دغسې ده خاموش زه صحیح شو ښه انشاءالله فکره شي د دې دله زه حل او بس صحیح ده ارشد خان بای ته خو زما مشر ورور خبرې او فیصله به زه بالکل برابر کوم د خیره څه صحیح ده تا ته خو بېته څه اعتراض نشته که نه سید ولی شاه نه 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 والله چې اعتراض نشته زما له طرف نه پکې 15 ګډان حلالوم به پکې بس صحیح شو زه لاړه مخا چې دا اوکې جناب بای خبرې وکړو چې دا سړی څه وایي جلال بھائی تو سنگ دی دی خوین به خبر و نه باسی ولا خیر توای خی جوړی خیریتونه ته ولې خپه یاره تا ته سم مشکلات دي صفا خبر او خبرې ارشد خان مای ګوره کپ لګی نه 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 مشکله پروا نه یو کس را واخله تا ته پته شته مسلمان په دې نور احساس دا جګړه ګوره شکی نه وه خبرې خلکو راپسې تړلو مونږ یې دونه لانجې وکړې خپل له خانۍ زندګي هم بې وسوه او تا ته تیار دا سید ولی شاه سید ولی شاه دا ورته د بله خوا نه په دې زور دی که نه نو دا دې د دوبۍ نه نه ځي که نه چېرته بل خوا څه دي خو په دوبۍ په پاکستان یې بند کړی دی بلیک لیسټ یې اېستلی دی او وی کراشي مړ کوي نه نه هیڅوک یې هم نشي وژلی دا څه د میا کلي خیرات دی چې څوک بیا داسې وولي جلال وایي دا څه وایي څه وایي چې سړی تنګ شي نو په جنګ شي بیا راشي زړه یې ډکې نو څه ویلی نه شي ایسته جاړي نو اوس خو دا جلال بایي ستا په مرګ هم نه رسوت وایي زه درته څه وایم نه پوهېږم ما هسې څوک نه شته وګوره ما هسې څوک نه کومه کومه خبره وکړم اوس ته به دوو طرفو کې راګیره شوې که ته مثال په طور د جلال بایي څه واده کې نو بیا هم دا خلک وایي چې مونږ یې وژنو نو بیا هم ستا دپاره دا د امتحان ټکی شو او که اوسه نه کوې نو بیا هم مینه ده نو اوس په دې حساب نه پوهېږو نه او که نه دا اختیار اوس د جلال بایي دی چې تا ته وایي چې ستا د مینې نه قربان شم او دا خو یو جلال دی او چې سل جلال دغه شانتي نو ستا نه قربان او زه واده کوم د چا پلار دې ما مړ کړي هغه وایي که نه چې زه نه غواړم چې ستا زندګي خراب کړم بس چې ته خوشحاله یې داسې فیصله کوي نو لکه ته به څه کوې اوس بس زه به کېدای شي ترکیې ته لاړ شم بس نو په ترکیې کې به څه کوې بس ترکیې ته به لاړ شم هلته خو مې خویندې وروڼه مې څوک شته که نه هلته خو او جلال بایي به یوازې پاتې شي دلته خو مې هسې هم تاوانونه وکړل درې لکه درهم مې خالي په فرنیچر خراب کړو چې څه پیسې وي هر څه مې برباد کړلې دې واده له لکه تا فرنیچر هم اخیستی دی ما هر څه وکړی وو داسې بدقسمته انسان به په کوم ځای کې راپیدا شي یا مسلمانانو
چې په خپل واده خلک پر نیچر هم اخلي وي خدای پاک او دسی جنۍ جلال بای قران گو غونډه دنیا او ته پسخیږي دسی وای وسترګ ماشاءالله او دونه خایس او بیا چې دا ټپه وای یاره جلال بای ته وسم.